عمالهي من اين اكتسبه د مال په باره کې به یو تپوس دای چې دا مال دې د کومې لارې نه ګټلی و، دا مال دې څنګه ګټلی و، دا غلا وه که نه وه، دا رشوت و که نه و، دا کمیشن و که نه و، دا دو نمبری وه که نه وه، دا دوکه وه او که نه وه، دا د پردی ځمکې و که نه و، دا د ملاوټ مال و او که نه و، او که نه دا داسې و چې ډیوټي دې نه وه کړې او تنخواه دې اخیستا. وطن عزیز کې داسې خلک هم شته چډې وټېل نه ځي او تنخوا اخلي، دا رسه تنخوا تالي سمخ کمی پکې داسې هم شته چې په میاشتو میاشتو باندې د هغه محکمې هغه خلک هغه ډې وټېل نه ځي او تنخوا ورته ټیم په ټیم باندې ملاویږي. دا سری دا به الله تپوس کوي قیامت کې چې دا مال د کومې غاړې راغلی و. بله دا ده چې ته ډیوټي نه کوې او پیسې الې دکه پیسې ستا حرامې دي او دا مرداري دي. ويل للمتوففين الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون واذا كالوهم او وزنوهم يخسرون. د دې آیاتونو د لاندې مفسرینو لیکلي دي چې هغه سرکاري ملازمین چې هغې خپله ډیوټي برابر نه کوي او پیسې او تنخواه برابر لي، پیسې اجرت برابر لي او ډیوټي برابر نه کوي، دا په دې آیاتونو کې داخل دی. ور دي دغه تنخواه مرداره ده او دا حرامه ده. تپوس به کیږي د الله په دربار کې چې دا مال او دا پیسه د کوم ځای نه راغلی وه. نو دویم تپوس به دا کیږي چې وفی ما انفقهم، دا پیسه تا کوم ځای کې لګولې وه، دا تا په کوم قسم کارونو کې لګولې وه. زمونږ پیسه ایزی کم ایزی گو، مال مفت دل بے رحم.